چرشتیا رازی رازی دروغو بکلی روان کردی. دا یو ډیر سنجیده تیم باید چې موږ د ځان سره دا پیغام ویسو چې کم از کم د داسې شیطان نه موږ دمه شو کم چې دلته هغه شیطانو خو دته به کلاس کې شیطان نه وایې ښه صرف کردار در شیطانو. اوس غواړو چې یو ځل بیا تاسو کې روح را ژوندی کړو، ستاسو وجود په ګډا باندې شي. او زه بیا هم دا خبره کوم چې چرته چې ساز نه وي سندره نه وي هلته کې هیڅ د ژوند خبره نه وي. د لپ سنگ د پاره د میډیکل فرست ایئر سټوډنټ شایان ته بلنه ورکوم ستاسو د لاسونو ډېر پړقا کې.
یوی نگاہِ رندانا راک لیلا را شراب دسترگو مستانا ماہستم تو دائیو کی نگاہِ رندانا راک لیلا را شراب دسترگو مستانا راک لیلا را شراب دسترگو مستانا من دغیب والا دیر میں خوخائے امن دغیب